د خاغلی لایق زاده لایق سیب یو خکلی شیر چنن د جمع پورس سهر شپک بجی نهشتم د اکتوبر 2021 کال کلی کلی دی زچی قدم اخلم نوزان ترسم لکه نقطه د نور جهان ترسم دغه مقام د بی خدای دی زما چې سترګې پټې کړم جانان ترسم زه د ژوندون په دغه ستړې لاره چې تیندک خورمه نو یزدان ترسم دغه مې هم د لیونتوب ګټه ده که ستا په مینه کې تاوان ترسم خوله خوله می شي ساګانې اشنا چې د ګلاب د نور درمان ترسم دا کل خپې به مې کړي وخت تڼاکې زه چې پنځه پوټه انسان ترسم ما عاجزۍ کې بادشاهي موندلې لا به ګرانېږم چې ګران ترسم یم د اخوند د در گدا لایقه چورکشم زان کې لا مکان ترسم.